السلام علیکم ترورې استا څوک رښوی دی بچې دی رښوی دی سونه وخت کیږي اتمه میاشته خا دا مشومان د ددی ها او دا پولیس والو وړې دی که آرمی والو وړې دی پوج وړې دی خا د دې پنځه بچې دی او یو یې بچې ده خا دوه خزیم دی خا دا مشومانی دی خا اتمه میاشته چې وړې دی او کور کې اوس هیڅ حکم نشته ها بس مونږ به تاسو مطلب تاسو بیا سپورټ څنګه کوئ تاسو له کار روزګار څوک شته ها او هغه چې وړې دی هغه څو ولې وړې چا ورته څه دغه کړي دی که ولې وړې دی تاسو دا خزانه ملي یوسف دا خزانه ملنه وړې دی ٹھیک شو.